بسم الله الرحمن الرحيم. محترم ناظرين، زم محمد راسم سوادی ما کسین ته چرته په شکر باندې لاړ شي، نو په دې اوبو کې داسې لږ نظر دوړاوای چې د مړې اوبه کم ځای، خاص کر په دې کې ډېر غټ غټ میان کله کله پراته زخمی شوي. نو زموږ سره افتخار دی تاسو ته لږ انفارمیشن درکو چې فائدہ وشي. مستر افتخار صاحب، نه زه د مهی پاک لبانې دا تاسو کوم چې دا کم میان چې موږ دا تقریبا دریم سلورم چانس دی چې نو او په دې کې د دې د وینا مطابق وي راځل دي چې دا مړ زیره چې په دې کې دا مې وګورو میان پکې وګورو چې شته کنه. نو جی دا په څه طریقه باندې دی وګورین خلی تاسو پلیز. دا چې کله دا مې زخمی شي کنه قاری صاحب، جی نو دې مړې ته زور کوي صحیح ده، زخم نه تازه کیږي څنګه زخمی شي مثال لکه دا کونډي نه دی داخله کې دا راډ کونډي وي جی، نو دې کونډو سره چې دی ولې کې دی وته خینو دی زخمی شي دې بیا په چپو کې چې نو زخمی تازه کیږي زخمی تازه کیږي نو هغه دوه جنا دې مرځ ته زور کوي دا خیال جی، نو دې مرځ ته رور راځي جو بیا پاره دې مرشي د غټ پاته بیا دې پروتي دا تقریبا دا دوه درې مې دی ولیدل دا دراډ کونډي کې کنه هغه نور چې کوم کونډي خلکو نه پدې سین کې پرتی هغه کپ کم نقصان غواړه تقریبا نقصان خو زیات تر دراډ ده راډ چې کوم پریوزي کنده اکثر جاخي وته خو بیا دوه نقصان نه کوي خجی، او دا راډ والے چې اکثر زخمی کی نو خو ته وته کی مې جی چې وته کی بس دغه زخمی مې چې نه بیا ملشي بیا پدې سین کې ځان نه دبځي ترسه ماشاء اللہ مخ کے بمارا خبر نہ من اللہ ناظرین خیر دا رغب وہی نہیں ہم زب پد من لپا سدا ایڈیٹنگ ہوگا ان شاء اللہ دا کسان وہ لدل دا ان شاء اللہ نو یقین بے والی ہم نو کم کسان چی ماہی گیر دی او دا پتہ وتا نشتے نہ پد مر زیون کی خصوصاً جال ہم بولو یا ادھر نہ علاوہ چی دینو از ہم پرنو بو کی تماشا کوئی کلا کلا بکی خواب بہترین کلو نیم کلو میں ہے پروتی کرا او واقعی دا آنکو دے کا حل چی وطاوی آگا بالکل تاسو چی بہوی جو بس چی ما وقتل نو سیز با پروتو او دا ویڈیو نو پتہ لگی نو دا سمنگ تیار خونے دے راوالا دا خود دے رہے سیدہ زا چینل سبسکرائب کے ویڈیو لائک کے تینکیو